نو ولنه خبره څه شو چې یو دی یکتا واحد دویمه خبره څه شو رازق او مالک چې دا غنه بغیر زه هیڅ هم نشم کولای زما مالک ته زما د ژوند زما د مرګ زما د بچو زما د مور او پلار زما د روزګار زما د هر یو شی مالک خو هغه دی دریمه خبره څه شو چې هغه زما د هر یو شیز نه خبر دی کاغذ په جمع کې په جلوس کې دلته په مرګرو سره په مجبه کې ناسې مو په موبایل باندې شیزونه ګورم دا غې نه خبر دی او کاغذ په تیاره کې چې په کور کې په ګټ کې ناسې مو یا چت په سر ناسې مو هلته کې څه ګورم یا خبرې کوم یا چا پسې لګیایم یا په زړه کې مې چا پسې غیبت روان دی او حسد روان دی دا غې نه خبر دی او څلورمه صدا چې هغه چې کله ته چې کوم عمل کې که چا سره ښېګڼه کې که بده کې دا غې بدله سزا او جزا درکوي او خټیک بدله درکوي.